د وزیر اعظم عمران خان اسلام آباد کې د افغان امن عمل لپاره د امریکي خصوصي نمائنده زلمی خلیل زاد سره ملاقات دوران د امن امان په صورتحال او افغان امن عمل د خیالونو تبادله پاکستان افغانستان کې امن او سوکالۍ غواړي او د امن عمل لپاره به خپل کوششونه جاری ساتي د وزیر اعظم عمران خان وینا افغان امن عمل لپاره د امریکي خصوصي نمائنده زلمی خلیل زاد اسلام آباد کې د خارجه وزیر شاه محمود قریشي سره ملاقات د افغان امن عمل پاړه او په علاقائي چارو د خلونو تبادله زلمی خلیل زاد خارجه وزیر د دوها مذاکراتو پیشرفت پاړه خبر کړي شاه محمود قریشي وایي د مذاکراتو نه پس مشترکه اعلامیه جاری کېدل غوره ګام دی په بنیادي روډ میپ تر ټولو فریقین رضا کېدل مثبت پیشرفت دی بھارتی جاسوس کلبوشن یادیو تا دا کونسلر رسائی ورکولو باضابطہ پیشکش کرے پاکستان تیرہ روز بھارت تا دا کونسلر رسائی ورکولو پیشکش کرے دا کونسلر رسائی پڑھا دا بھارتی جواب انتظار کو دا خارجہ دفتر ترجمان ڈاکٹر فیصل ہفتوار بریفنگ توینا پائی بھارتی مقبوضہ کشمیر کے دا ظلم سلسلہ بند کی اور پاکستان مقبوضہ کشمیر کے دا آباد تناسب بدلولو دا بھارتی کوششوں نے مخالفت کی د خیبر پختونخوا گورنر شاہ فرمان سرا پاکستان کے تعینات د جاپان سفیر مسٹر کیونری مسٹورا ملاقات کے دوڑوں ملکوں تعلقات و سرمایہ کارے پاڑا خبریں کرے ملاقات دوران د جاپان سفیر خیبر پختونخوا کے پزرات سیاحت و معدنیات پر شعبہ کی دلچسپی کار کرے گورنر شاہ فرمان د جاپان تاجران تصوبہ کے قائم د اسپیشل اکنامک زونز دورے قبل دعوت ہم ورکڑوں خیبر پختونخوا سینئر صوبائی وزیر عاطف خان پر مشرے کے دا راؤنڈ ٹیبل کانفرنس شوے کانفرنس کی صوبہ کی مذہبی سیلگرہ تاوادی ورکول لپارا پتر جزون و غور شوے دے دا کیلاش قبیلے مختلف منصوبو لپارا شپک 50 کروڑ روپے ہم جاری کرے شوے خیبر پختونخوا کے مکمل امن قائم شوے دے او قبائل اس تا خیبر پختونخوا حصہ دی نن ملک کے امن صرف دا سیکیورٹی فورسز دا قربانو لوجہ ممکن شوے دا خیبر پختونخوا اطلاعات وزیر شوکت یوسف زئی وینا شوکت یوسف زئی دا خیبر پختونخوا فنکارانو صداکارانو تعریف ہم کرے دا خیبر پختونخوا تعلیم محکمے دا ای ٹرانسفر اینڈ پوسٹنگ ایپ افتتاح کرے نوے ایپ سربا تبادلو تعیناتیانو عمل کے سیاسی مداخلت ختم ولو کے ڈیر غٹ کردار ادا کی گی نوے ایپ پر ذریعہ با دا کرپشن رشوت و سفارشی کلچر مکمل ختم شی دا تعلیم مشیر زیولا بنگا شوینا دا چیئرمین سینٹ بدلون لپارا دا اپوزیشن اور ڈیپٹی چیئرمین سینٹ بدلون لپارا دا حکومت دا دا اعتماد تحریکونا ناکام چیئرمین سینٹ اور ڈیپٹی چیئرمین سینٹ دوارا پخپلو عہدو برقرار دا چیئرمین سینٹ خلاف سل سینیٹرانو ووٹنگ کے برخا غستے دادم اعتماد تحریک پہاک کے 500 مخالفت کے 53 ووٹوں نا چولے شوی 53 ووٹوں نا مسترد دا ڈپٹی چیئرمین سینٹ خلاف تحریک عدم اعتماد پہاک کے 2 ووٹوں نا پول شوی اپوزیشن دا ڈپٹی چیئرمین سینٹ لری کول تحریک کے دا ووٹ اچولنا بائیکاٹ کرے ہمیشہ ہاؤس دا آئین او قانون مطابق چلولو کوشش کرے کم اراکینو چے مالا ووٹ را کرے کد حکومت تی کد اپوزیشن زر طول شکریہ دا کوم دا چیئرمین سرد صادق سنجرانی دا اپوزیشن تحریک ناکام کے دونا پس وینا وائی ما تا دڑوں بے برزین اندازہ وچے ما سا غلط ندی کڑی نوالی وزما خلاف تحریک کامیابی کی دا اپوزیشن پسفنوں کے بغاوت شوے دا اپوزیشن بیانیے نا دا غوی خپلو سینیٹرانو ہم لا تعلقی ظاہرہ کرے دوی پر چور دروازہ دا سینیٹ چیئرمین لری کولو کوشش کولو ولی ناکامے سر مخشوی دا اطلاعات مشرف فردوس آشکاوان میڈیا سرا خبرے وائنن دا آئین جمہوریت و دا پاکستان کامی بیانیا کامیاب شوے اپوزیشن دی پا حقیقت مبنی بیانیا پیش کی مونگی مرستے کولو تا تیاریو
هفته کې با آل پارټیز کانفرنس راغواړو چې کوم ارکانو د پارټۍ پالیسۍ نه انحراف کړی د هغوی خلاف به سخته کاروایي کولی شي. موږ به د سینټ هر اجلاس کې پوره شرکت کوو او په لحاظ ټریډنګ به خبره کوو. د قومي اسمبلۍ اپوزیشن لیډر شهباز شریف اپوزیشن غړو سره شریک پریس کانفرنس وایي سلیکټډ حکومت نن سینټ هم سیټ کړی دی. موږ به خپله پارټۍ کې پته لګوو چې کومو سینیټرانو حکومت ته ووټ ورکړی دوی په جمهوریت او پارټۍ حمله کړې ده. د پیپلز پارټۍ چیرمین بلاول بھٹو د چیرمین سینټ خلاف تحریک په ناکامه کېدو رد عمل وایي په اخلاقي طور چیرمین سینټ لا په خپله استعفا ورکول پکار دي. نه پوهېږم چې د چیرمین سینټ خلاف قرارداد ولې راوړی شو که اپوزیشن آل پارټیز کانفرنس کوي او که نور څه. عمران خان دوی له انارو نه ورکوي. نن د بلوچستان پاکستان او کپتان ګټه شوې. د پی ټی آی سینیټر فیصل جاوید میډیا سره خبرې وایي هغه ارکانو ته مبارکي ورکوم کوم چې د ضمیر په آواز فیصله کړې. د هاس ټریډنګ سوال هم نه پیدا کېږي. ارکانو د خپل ضمیر په آواز ووټ اچولی دی. صاحب ملنا نه رسته کېږي. د سینټ الیکشن نه پس اپوزیشن سیاست نور هم په ځمکه خښ شوی دی. د ساینس او ټیکنالوژي وفاقي وزیر فواد چودھری میډیا سره خبرې وایي د چیرمین سینټ لري کول مناسب عمل نه و. د حکومت اپوزیشن سره هیڅ ذاتی مسله نشته. چیرمین سینټ ښه انسان دی ځکه د ایوان غړو په هغه د اعتماد اظهار کړی دی. د اپوزیشن په شمول د ټولو موقفو چې چیرمین سینټ په غوره طریقه ایوان چلی. د وزیر دفاع پرویز خټک چیرمین سینټ په معامله رد عمل وایي اپوزیشن ته پیغام میلاو شوی دی چې د احتجاج به هم دغه شان انجام وي. د وزیر اعظم عمران خان سعودي ولی عہد شهزاده محمد بن سلمان سره د ټیلیفون د لارې رابطه. وزیر اعظم سعودی عرب سره تعلقات د پاکستان لومبه ترجیح ګرځولې. سعودی عرب هر مشکل وخت کې د پاکستان مرسته کړې. د وزیر اعظم عمران خان وینا. امریکي لخوا په ایراني خارجه وزیر جواد ظریف امریکې ته پتلو پابندي لګولې. د جواد ظریف په غیر ملکي سفر به هم د بندیز لګولو کوشش کوو که د هغه امریکا کې ساساسي وي نو هغه به هم منجمد کړی شي. د امریکې وزیر خزانه سټیون وینا وایي جواد ظریف د ایرانی سپریم لیډر غیر محتاط ایجنډا عمل پیرا دی او د ایرانی حکومت بنیادی ترجمان دی. د امریکې رویه د ماشومانو دا روزانه دعوه کوي چې په غیر مشروع طور خبر اترو ته تیار یو ولی اوس یې زموږ په خارجه وزیر پابندی لګولي. د ایرانی صدر حسن روحانی وینا وایي امریکا د خارجه وزیر د حالیه بیاناتو نه یریدلې ده. داغه په آواز د وایټ هاوس بنیادونه خوځېدلې دي. د القاعده د مشر اسامه بن لادن زوی حمزه بن لادن وژل شوی. د اسامه بن لادن د زوی د وژلو په کاروایۍ کې د امریکې حکومت کردار ادا کړی د امریکایي چارواکو لخوا دعوا. پخوانی فاسټ بالر وسیم اکرم د پاکستان کرکټ ټیم هیډ کوچ لپاره آئیډیل انسان دی. پاکستانی لوبغاړي مختلف ملکونو کې کار کوي او دا غځای لوبغاړو خامیانې لرې کولو لپاره هغوی له قیمتي مشورې ورکوي. د پاکستان پخوانی بیټسمین جاوید میاداد وینا وایي سرفراز یو ښه کپتان دی او هغه خپلې څوکۍ نه لرې کول به ټیم لپاره نه وي. پاکستانی ټیم وکټ کیپر کامران احمد د محمد عامر لخوا د ټیسټ کرکټ نه د ریټایرمنټ فیصله غلطه ګرځولې. محمد عامر ته 15 کاله نور کرکټ کول پکارو. پاکستان ټیم وکټ کیپر کامران اکمل وینا کامران اکمل کامی ټیم ته ورلډ ٹی ٹوینٹی کې بهتره منصوبه بندۍ سره میدان ته تلو مشوره هم ورکړې.